الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام علي شاه منظر دخبل إيمان تجديدكم او پسیت کې دل سره د خپل هغه غلطیانو چې ما د شاعرانه جذبات کې اظهار کړی دی هغه باندې نادم یم د خپل پروردګار نه د هغې توبه وباسم او د هغه نه د هغې د معافۍ او د مغفرت طلبګار یم او ټول اهل اسلام نه چا چې زما د دې کلام نه دلازاری شوي ده زه د هغوی نه د زړه د کومې نه معافي غواړم او زه د دې ټولو ګواهانو په وړاندې دا عهد کوم چې آینده به زه داسې هیڅ قسمه شاعري نه کوم چې په هغې کې د اسلام د شاعر اسلام او د مسلمانانو دلازاري وي بلکې زه به خپل استعداد د اسلام د مسلمانانو د عظمت او د حمیت اوچتولو دپاره استعمالوم او دا وعده کوم چې زه به انقریب انشاءالله العزیز تبلیغی جماعت سره څلور میاشتو ته وځم او خپل ژوند به د الله د احکاماتو او د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم د طریقو مطابق د تیرولو کوشش کوم آینده به زمانه هیڅ قسمه داسې کلام نوزی چې هغې سره د مسلمانانو دل ازاري وشي الله دې ټول مونږ ته د په دین باندې تللو توفیق نصیب کړي او زموږ د ایمان حفاظت ته وکړي زه بیا د ټولو مسلمانانو نه معافي غواړم او د دا التجا کوم چې ما د خپل رور وګڼي وسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما رونو مسلمانانو زه مفتی مختار الله د دارالعلوم حقانی سره و تعلق لرم زمونگا یو دودری مرگری جناب گلسید سیب او جناب شمشاد علی سیب ما تراغلل او زمونگا دا یو محترم رور مولانا حافظ شوکت علی سیب چه دارالعلوم حقانی استاز دے او بہترین مدرس دے او تبلیغی جماعت سر تعلق لری داغ پا واسطہ بانا راغلل او ما سره دا دغه کو چې زمونږ یو رور جناب امام علی شاه منظر صاحب هغه داسې شاعرانه کلام کړی چې په هغې باندې د مسلمانانو دل ازاري شوې ده په هغې باندې هغه په ډېر انتهایي نادمه دی او خپل ایمان تجدیل کول غواړي نو دوی بیا لاړل او ما سره تقریبا اوس داسې د پاسه اته بجې دي د ماسوتن په دې کې امام علی شاه صاحب او د نور ټول مرګري ګلسید صاحب شاه جان صاحب شمشاد صاحب او نور مرګري دلته کې هغوی راغلل او امام علی شاه صاحب منظر خپله د ایمان تجدید هم وکړو کلمه شهادت هم وویله زبانی طور باندې د خپل ندامت اظهار کو ټولو اهل اسلام نه معافی وغوښته او تحریری طور باندې هم د خپل معافی اظهار وکړلو د خپل د ایمان د تجدید اظهار وکړو زه د خپلو مسلمانانو وروڼو نه دا خواست کوم چې دته همغه رنګې مینه ورکړي
کومه چې د دې کلام د وینا نه وړاندې د سره مینوه مونږ په دې ډیر خوشحال یو الله تعالی دې زمونږ د ایمانونو حفاظت وکړي او دا رس کوم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد دې چې التائب من الذنب کما لا ذنب له کوم یو سړی چې په خپل ګناه باندې توبه او استغفار وکړي هغه داسې دی لکه چې هغه باندې ګناه نه وي اسلام مونږ ته د رواداری مذهب تعلیم راکوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت هندی تر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته انتهائی اذیتونه رسول لیکن چې کله هغه ایمان راړو نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام هغه ته اخر لوړ مقام ورکو چې کوم د مسلمان و ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ ته ام رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه کور باقاعده د امن یو مرکز ګرځولو نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مونږ ته تعلیمات راکای چې زمونږه کیمس کې اتحاد او اتفاق وی او اسې پختو مسلم دا چې سړې سحر رکشی او ماخام کور تراشی نو رکنی نه امام علی شاه صاحب منظر د خپل اغا د شیطان او نفس هر انسان سره تړلې دی هر انسان سره شیطان او نفس تړلې دی او د هغه د گمراه کولو کوشش کوي نو بس غالبا په دغه وخت کې په د باندې هغه غالب شو خدا دا الله ډیر لوی فضل او کرم دی چې د تخپل غلطی په خپل احساس وشو بغیر څه د جبر او بغیر څه د اکراه نه بغیر څه د دباو نه د خپل غلطی احساس وګڼو او په هغې باندې ندامت اختیار کو او توبه وباسله او تجدید د ایمان یې وکړه نو په دې وجه باندې دا د مبارک بادی مستحق دی زه امام علی شاه صاحب ته ډیر زیات خیر تحسین ورکوم چې دوی دا قدم اوچت کو او د خپل ایمان استقام الله دی او د الله د ذات نه دا دعا گویم چې خدای دې مونږ ټولو ته په ایمان باندې د استقامت توفیق نصیب کړي او امام علی شاه صاحب چې کوم وعده او کوم لوزونه وکړل الله دې په دې باندې دته او مونږ ټولو ته په هغې باندې د ژوند تیرولو توفیق نصیب کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین او زه د نورو ملګرو ته وایم چې دیم په دې باره کې څه ووایي بسم الله الرحمن الرحیم خوږو مینهوالو امام علی شاه منظر صاحب د خپل شاعرانه غلطیانو معافی وغوښته دا غلطی د انسان نه کیږي انسان غلطی وکړي او الله معاف کوي نو مخلوق به ولې نه معاف کوي انسان دې خطا کیږي هغه خطا شو دا هغې معافی وغوښته تجدید ایمان وکړو کلمې ووي او د مفتي مختار الله صاحب مونږ ډېر شکر ګزار یو چې په یو ناسته په یو وینا باندې هغې دا دیني کار وګڼلو او دې ته مرسته د مونږ وکړه چې بس را دې شي راځی نو په کار داره زه د ټول قوم نه دا اپیل کوم چې تاسو هم دې معاف کړئ غلطی دې آسان نه کیږي آئنده د پاره هم هغه عهد وکړو چې زه به بیا داسې څه کلمات داسې خبرې به زه نه کوم زه به الټا د دین او د اسلام د حفاظت لپاره خپل صلاحیتونه استعمالوم نو ډیره مننه به ډیره مهرباني به تاسو دې معاف کړئ څنګه چې کېدی شي زموږ دا منډه تړله ستاسو دا معاف کول د دې لپاره د هدایت ذریعه وګرځي د ښه سوچ ذریعه وګرځي او مونږ به دله ټول دعاګانې کوو چې الله پاک ته دله هدایت نصیب کړي ډیر سنجیده ډیر ښه دماغ ورته الله پاک ورکړي دي چې دا صلاحیت د اسلام د بلندې لپاره او د اوچتېدو لپاره دې استعمال کړي ډیره مننه او شکریا بسم الله الرحمن الرحیم زما مسلمانان ورونو څنګه چې تاسو د مفتي صاحب خبرې مو اورېدې او د ګلسید بای خبرې مو اورېدې چې امام علی شاه خپل کم کلام ویلو په هغې باندې نادم دی په هغې شرمسار دی او هغې دې توبه وسته د مفتي صاحب سره نو مونږ خدای ته مبارکباد پیش کوو یو ډیر لوی کار یې وکړو یو ډیر عظیم کار یې وکړو او د مفتي صاحب هم ډیره ډیره شکریا ادا کوو چې په دې ماسخوتن کې په دې شپه کې مونږ ته ټیم راکو نو امید لرم چې څنګه تاسو دا پروګرام ټول وکتو او مفتي صاحب خبرې مو اورېدې مطلبی خبرې دا غوي نو زما دا یقین دی انشاءالله تعالی چې تاسو مسلمانان به ټول دته چې کوم دی معافی وکړي او د سره به هم هغه سې مینه ساتئ ځکه چې امام صاحب یو ډېر ښه او ډېر لوی شاعر دی خو انسان دی غلطي کیږي دی په خپله غلطۍ باندې نن شرمسار دی توبه استغفار شو او راغلو د مفتي صاحب سره کېناستو د حق
زمونږ د دارالعلوم حقانیه مفتی صاحب جناب مختار الله صاحب سره او تاسو دغوی خبرې او دا ویډیو کته د هغې تحریري شکل کې همدا ولیکلی شو. نو موږ تاسو ته ریکویسټ کوو، درخواست کوو چې انشاءالله آئندہ دا پارا با دا امام علی شاہ نے انشاءاللہ دا اسلام او دا مذہب بارا کی خک علامونا او رئی کا خیری او دے با دا اسلام او دا مذہب انشاءاللہ دیر خدماتو کی دا دیر عظیم شاعر دے دیر مننا دیر شکریہ او اللہ پاک دے دوی تا پا دے دا غبان استقامت نصیب کی او اللہ پاک دے مفتی مختار اللہ سے تا دیر مرور کی نور دے دوی پا درجات بلند کی او دا دیر غلی ملگرو دا ٹولو دیر مننا والسلام. السلام علیکم گرانو مینوالو، از د مفتی مختار الله حقانی صاحب، د حاجی ګل سید صاحب، د شمشاد صاحب، د نور ملګرو ټول چې سره ما سره راغلي دي په دې شپه کې ځان کډول دي، او صرف دې د پاره چې دا شر شدت د فساد دا جوړ نشي. او بالکل الحمدللہ سکون راته ملاو شو، یو تسکین راته ملاو شو، او یو داسې ځای کې ناست نیم او داسې خلکو کې ناست نیم چې ډېر پاک او ډېر معتبر خلک دي. او زه دا اپیل کوم د خپلو رونو ته، د خپلو مسلمانانو ته، چې بس ما خپلې خبرې واپس واغېستې، ما تاسو په مخکې اقرار هم وکړو، او ما توبه مو ویسته، ما کلمه مو وی الحمدلله. بس زه دا اپیل کوم او ټولو ملګرو ته که هغه دلته دي که بار دي چې هغه دې په خپل دغه باندې سوچ وکړي، او زما ما ته د روالۍ رس راکړي، او ما سره د همغه مینه وساتي، همغه محبت، همغه رشته. او بس نن نه بعد به ان شاء الله رحمان زما د خولې، زما د قلم نه، زما د ذهن نه، بلسې الفاظ دسې سنوز چې پې دې لزاریو شي د خلکو. او ډېره مننه کوم د ټولو خلکو، بیا یو ځل بیا د مفتی مختار الله حقانی صاحب مننه کوم، حاجی ګل سید صاحب، شمشاد صاحب، ډېر زیات.